ته کور ته 15 منه کویلا راوړه او په هغې باندې که ته لرګي بلوي، که ته په باندې ځان ګرموي او که ته ته نه بجلي جوړوي، او که ته دغه 15 منه کویلا په 2 کالو کې ختموي، که ته یې په 5 کالو کې ختموي. خو بل کور ته زه راوړم 1 ګرام یورینیم یعنې دومره 1 ګرام یورینیم مې راوړو، نو ستا د 15 منه کویلا چې تا ته څومره طاقت درکوي، څومره بجلي درته جوړوي، دغه دومره بجلي ما ته 1 ګرام یورینیم جوړولی شي. دومره دا څنګه چل دی؟ په دې شي کې دا دومره طاقت د کوم ځای نه رالو؟ نن وړاندې کوو یورانیم انریچمنټ ټاپک دی، ډېر په اسانو الفاظو کې وړاندې کوو. ستاسو توجه لږ غوندې بدله شوې ده، نو ما در سره هم لږ غوندې د توجه بدله کړه. نن به بدلې خبرې وکړو. شاته چې تاسو ته دا کوم کاڼی ښکاري، دا عام کاڼی نه دی، دا هغه کاڼی نه دی چې ترکانې په دیوال کې لګوي، نه دا زما او ستا په پټي کې پروت دی دا کاڼی، او نه دا سونه ده. دا کاڼی دی یورانیم اور دی. دې ته ویلی شي یورانیم اور یا یورانیم روک ورته ووایه. یو کاڼی دی په غره کې دی یا په ځمکه کې دی، دا ما راویستل. وردي واچوئ، هیلمټ واچوئ، هر څه ځان مکمل پیک کوي. دې کاڼي ته به هسې اخوا دې خوا ده سره به نه راوړئ هر وخت دا کاڼی راوالی. دا کاڼی چې تاسو راواخستلو، نو د دې اوس څه شی وکئ؟ کرشنګ وکئ، میلینګ وکئ. سبا به په دغه ټاپک باندې خبره کوو په ډیټیل کې. دغه کرشنګ چې کله تاسو وکئ، نو تاسو ټرې ته یعنې تاسو د مجمع ته زیړ پوډر رالو. دې پوډرو ته ویلی شي یلو کیک. کیک دی، زیړ کیک دی، دا د دې نوم دی. دا یلو کیک څه شی دی؟ دې یلو کیک ته غټ لکه چې کوم مین نوم ورته اخیستل کېږي، نو هغه دی U3O8. دا اوس ډېر مطلبي کیک دی. د دې به کوو انریچمنټ، یورانیم انریچمنټ. پهله دا وپېژنئ چې یورانیم څه شی دی، بیا دا وپېژنئ چې انریچمنټ څه ته وایي. یورانیم انریچمنټ، یورانیم یو الیمنټ دی، بلا قسم ته په سلونو الیمنټس پراته دي دلته کې، څنګه چې وسپنه ده، څنګه چې لیډ دی، څنګه چې سونه ده، څنګه چې چاندي ده. دغسې موږ سره یو بل شی دی چې هغې ته موږ یورانیم وایو. اوس یورانیم د نورو الیمنټس په نسبت سره ولې ډېر اهمیت لري، یا داسې ورسره یو څو نور هم دي؟ ځکه چې د دې نه شواګانې وځي او دا ځان ته متیږي. دا الیمنټ ځان ته مات شي، اور هم غورځوي، شوا هم غورځوي، او دغه اور او دغه شوا مونږه د ډېر اهم مقاصدو دپاره استعمالولی شو. دا یورانیم دی. اوس انریچمنټ څه ته وایي؟ دا ټکي به تاسو بار په اخبارونو کې پړاو کړي وي. انریچمنټ مطلب د چڼول، سمپل ګورئ، بالکل آسان ګورئ. ما سره دا شربت دی، ټیک شو، زه اسکم. دا شربت پیکه دی، 2 چمچ چینی مې پکې اچولی دي، نور چینی به نه اچوئ پکې. نو ما سره داسې څه طریقه ده چې زه دا شربت خوږ کړم. ما سره یوه طریقه شته چې زه دې ته د لاندې نه اور ور واچوم، او دا اوبه اوس دومره دي، نو نیمه ګنټه پس دا اوبه دومره شولې. نو نیمه ګنټه پس چې بیا زه څکمه، نو شربت به خوږ وي که نه. ما خو چینی نه دی اچولی، خو شربت بیا هم خوږ شو، ځکه چې ما ته نه اوبه والوځولې. نو دغسې تاسو د یورانیم ته ګورئ. یورانیم کې ګورئ، دا والا یورانیم، د یورانیم 2 بچي دي اصل کې، 2 قسمه ته یورانیم دی چې موږ ورته آیسوټوپ وایو. یو دی U238، یو دی U235. ټیک شو، 92 او 92. ګوره دا یورانیم مونږ ته نه دی پکار. مونږ ته د پرماړو بم دپاره، یا مونږ ته د بجلۍ دپاره، یا مونږ ته د ریسرچ دپاره، هغه مونږ ته دا یورانیم پکار دی. اوس دا چې کوم کاڼي ته مونږ راشو، مونږ چې کوم کاڼی راویستلو، دا یو یا چې کوم دا سړی په مجمع کې دا پوډر اچولی دي، نو دا یورانیم چې کوم دی په دې کې دی 0.7% کم یو یورانیم دی U235. هغه مطلبي یورانیم چې کوم دی هغه 0.7% دی. دا باقی چې کوم دی 99.3% دغسې سمثینګ دی. دومره 99% نه زیات یورانیم چې کوم دی هغه U238 دی، جبکې دا ماته نه دی پکار. اوس به لکه دې سره څه چل کوو؟ دا چې کوم پوډر ماته دلته کې رالو، نو دا پوډر به زه اوس وړم لیبارټرۍ ته، او لیبارټرۍ کې به څه چل کوم؟ لیبارټرۍ کې به زه دا کار کوم چې دا خو نشم زیاتولی که نه، دا خو همدغه دی چې څومره پکې پروت دی، خو دا خو کمولی شم که نه، دا خو ته نه بار کولی شم که نه. نو ما په دې لیبارټرۍ کې عمل شروع کو، او دا پرسنټیج رو زه راکموم. لکه مثال ته ګورې، ډېر اسان حساب دی. ګوره غلطېږئ پکې ما، کنفیوز کېږئ ما.
دا ما سره دا 100 ml اوبه دي 100 ملي لیټره اوبه دي په دې کې او دې کې ما اچولي دي 10 ګرامه چینی. مطلب دا شو چې دا 10% سولوشن دی که نه د شوګر والیوم بای ویډ بای والیوم 10% دی. اوس که دې پسې زه اور ور واچوم او دغه 50 ml اوبه په دې کې والوځېږي او اوبه پاتې شولې 50 ml نو چینی خو پکې اخکه پراته دي 10 ګرام که نه. اوس به زه دې ته څه وایم دا اوس 100% شو دا شولو 20%. که زه د دغه 50 نور هم راکم کما که زه کومه 25 ml مې نورې هم والوځولې نو اوس دا سلوشن څومره شولو دا شولو 40%. په دغه طریقه باندې ما سره اوس د یورانیم دغه ټری کې څومره پرسنټ یورانیم دی 0.7%. هغه مطلبي اوس ما عمل شروع کړی دی د U238 زه بهر کوم سټیج ما سره رالو چې ما سره دغه U235 چې کوم دی دا د 0.7 نه شو 5%. نو اوس په دې باندې زه بجلی جوړولی شم په دغه کیمیکل باندې. او که زه دا په مخ باندې وړم 60% ته مې ورسولو پهله مې 20 ته ورسولو بیا مې 60 ته ورسولو او اوس مې 90% ته ورسولو نو لاړم پرماړو بم مې درنه جوړ کو. اوس به رانه ټرت ونه کې ایران دغه شی شروع کړی دی او دغه دعوه کوي چې مونږه 60% ته انریچمنټ رسولی دی. او یوه خبره پکې بل هم ده چې کله ته 60% ته ورسي نو دا باقي 30% چې کم دی دا ډېر په اسانۍ سره ګوره رسي. دا دومره ګران کار نه دی. د 0.7 نه والا 60% پر ډېر سخت عمل دی. نو که چا دا سخت عمل وکړو نو دا ورپسې عمل دومره سخت نه دی. نو ایران دا دعوه کوي. اوس د پرماړو بم د پاره چې کوم پروسس دی چې کوم عمل دی هغې ته ویلی شي نیوکلیر فیشن ریاکشن. دا ویډیو به لغوندې شیر کوئ ښه لغوندې دا خبرې ښې نه دي خو بس مونږ یې کوو خیر رضا پښتو کې د نو هغوی به پرې دومره خاص پوه نه شي. د نیوکلیر فیشن دپاره 2 خبرې یاد ولرئ. ګوره ډېرې ضروري خبرې دي سټوډنټس د اف ایس سی والا دا خبره به یاد ولرئ. ما سره دا د یورانیم دا والا یورانیم دا د نیوکلیس د یورانیم په دې کې څو پروټونه پراته دي 92. نیوټرون پکې څومره پراته دي چې هر څومره دي خو نیوټرونز هم پکې دي زه شمار نشم کولی او غیر چاپیره ته نه 92 الکترونز هم ګرځي. صحیح ده. په دې باندې به زه ورپرېږدم څه شی نیوټرون. که زه بجلی جوړوم او که زه پرماړو بم خلاصوم نو زه به ورپرېږدم په دې د پاسه نیوټرون. خو دا خبره یاد ولرئ چې کله ته بجلی جوړوې یعنی پاور پلانټ کې چې دا شی خو په پاور پلانټ کې هم استعمالیږي د پرماړو نه علاوه دا په ریسرچ کې هم استعمالیږي. 15 ملکونه دي چې هغوی بجلی جوړوي په یورانیم باندې لکه امریکا شوله رشیا شو فرانس شو ساوت کوریا نورت کوریا دغه علاقې الکتریسټي یعنی بجلی جوړوي په یورانیم باندې. هغوی څه چل کړی دی انریچمنټ یې کړی دی خو صرف 5% یورانیم یې راوستی دی لکه 60% ته یا 20% ته به نه ځې 5% پرې تللی شي د بجلی دپاره. نو چې کله ته بجلی جوړوې نو ته به نیوټرون کم نیوټرون ورپرېږدې سلو مووینګ نیوټرون. هغه نیوټرون به ته په دې یورانیم باندې په دې U235 باندې ورپرېږدې چې کم سلو دی. اوس سلو کار کولی شي تیز کار نشي کولی د بجلی په کیس کې. ولې دلته په نیوکلیس کې 2 قسم ته طاقت دي 2 قسم ته. یو ته ویلی شي سټرونګ الکترومیګنیټک ریپلسیو فورس. دا بهن مې پروټونز دي که نه دا یو پروټون دا بل پروټون دا بل پروټون دا بل پروټون په هر پروټون باندې پوزیټیو چارج دی. نو جمع خو یو بل غورځوي که نه یو بل لرې کوي دیکه ورکوي. نو دغه دیکو ولته ویلی شي ریپلسیو فورس. یو خو دغه فورس دی په دې نیوکلیس کې. ګوره یو بل فورس دی سټرونګ نیوکلیر فورس دی په دې ځای کې. کله هم چې نیوکلیونز یعنی دا پارټیکلز په یو ځای باندې پراته دي ډېر کم ډسټنس دی د دوی منځ کې نو دوی د ځان دپاره یو فورس هم لري چې هغې ته ویلی شي سټرونګ نیوکلیر فورس. اوس د دوی دواړو بیلنس جوړ دی یو بیلنس کې پراته دي خو چې ته په باندې کله سلو مووینګ نیوټرون ورپرېږدې نو دغه ریپلسیو فورس او د نیوکلیر فورس د دوی بیلنس خراب شي او دا نیوکلیس انسټیبل شي. چې دا انسټیبل شو نو ټس 2 نیوکلیای درکو دا مات شو د یورانیم. څه شی درکو یو یې درکو کرپټون او بل یې څه شی درکو بیریم.
دا هم ریډیو اکټیو دی، د دې نه هم شعاګانې وځي، د دې نه هم شعاګانې وځي، او در سره یې څومره انرژي درکړله، ډېره زیاته انرژي درکړله، 200 MEV انرژي درکړله په یو فشن ریاکشن باندې. دغه ریاکشن په مخ باندې روان دی، خو دا کنټرول دی، دا ستا په لاس کې دی چې کله ته بجلی جوړی نو دا ټول ریاکشن به کنټرول دی. د دې نه به 3 نیوټرون نور ووځي، 3 یا 2. دغه نیوټرون تیز دی. اوس به ته دا سلو کوې نو مخې ته به ورته ته اوبه کې شوي یا به ورته ګریفایټ کې شوي، نو دغه اوبو یا ګریفایټ سره چې کله دغه نیوټرونز ولګي نو د دې دا سپیډ به سلو شي. اوس بیا سلو مووینګ شو نو په مخ ورته بیا دغه یو 235 پروت دی، نو په مخ باندې دا بیا لاړو، بیا فیشن ریاکشن وکړو، دا کنټرول دی. خو اوس که زه وغواړم چې یاره نه پرېږده چې زه دا څو کسانو ته دا کپرۍ ورانه کړمه، زه پرماړو بم خلاصول غواړم، نو په پرماړو بم کې بیا چې کوم ته نیوټرون ورپرېږدی هغه به سلو نه وي، سلو مووینګ نیوټرون نه دی، تیز دی، فاست مووینګ نیوټرون دی. فاست مووینګ نیوټرون چې کله دلته کې عمل وکړي نو سلو زر ابزورب کیږي، فاست ډېر زر نه ابزورب کیږي. خو چې کله بیا فاست دلته کې دا نیوکلیای وشلوي دومره زر نه جذب کیږي فاست. خو که جذب شو او زر وشلوله دا نیوکلیای نو بیا چې کم مزید 3 نیوټرون ووتو نو هغه خو د انسان په کابو کې نه دي، سو خو کابو کوي نه، مخې ته ورته اوبه یا ګرافایټ نه دی کېشی، نو بیا دغه نیوټرون په مخ باندې بیا نور 3 یو 235 بیا وولو او هغه بیا 3 نور ویستو، نو دا ریاکشن په مخ باندې روان دی، لمبه ده، لمبه یې وکړه او ګرمایش را پرېښودلو. او چې کوم بیریم دی او کرپټون دی د دې نه ریډیو، دا ریډیو اکټیو، د دې نه شعاګانې وځي. کومې شعاګانې ته نه وځي؟ ګاما ریزز ته نه وځي. ګاما ریز ډي ان اے خرابوي، که چېرې مخې ته دې ته ژوندی څیز ولاړ دی، دا انسان دی، ځناور دی، او مخې ته بیریم پروت دی، پرماړو بم خلاص شو، دغه بیریم نه چې کومه شعاع وځي ګاما ریز وځي، نو دا د جسم چې کوم خلیې دي هغې خلیو کې چې کومه ډي ان اے پرته ده هغه ډي ان اے سره دا ټکراویږي او په دغه ډي ان اے کې میوټیشن کوي چې ورته کینسر وایي. او که چېرې دا یو مړ څیز دی، اوبه دي، کټ دی، کرسۍ ده، موبایل دی، چې څه شی هم د الکترونیک سامان دی، نو د دغې نه دا یو ایټم دی، ګیر چاپیره دی کې الکترونز ګرځي، دغه الکترون دی اوباسي، دا ګاما ریز دا الکترون اوباسي. چې دغه الکترونز یې ویستل یا چې کوم فاست مووینګ نیوټرونز روان دي هغوی هم دغه الکترون ایستلی شي. نو مطلب دا دی چې دا آیونایزیشن کوي، نو دا ټول الکترونکس د سامانونه ټول سیزي، ختموي، خرابوي، سټرکچر خرابوي، کنفرمیشنل چینجز ورته وایي، دغه ټول سټرکچرز خراب شي. دغه ریزز دغه خطرات لاحق کوي. دا چې کوم تاسو ته د شاته د ریاکشن ښکاري دا دغه اصل کې نیوکلیر فیشن ریاکشن دی. یو نیوټرون په باندې ورخوشی دی، دا یورانیم 235 دی چې کوم خطرناک زوی دی د یورانیم، هغې باندې دا نیوټرون ورلو، دا بیریم او دا کرپټون یې جوړ کړل. اوس د دې نه هم شعاع وځي او د دې نه هم شعاع وځي او 3 نیوټرون نور جوړ شو. دغه 3 نیوټرون په مخ باندې بیا 3 دغه شیزونه 3 ورته مخې ته نور پراته دي، نو بیا یې دغه وولو، بیا د دې نه 2 بچي جوړ شو. په دې طریقه باندې دا یو چین ریاکشن دی، ځکه ورته وایي چین ریاکشن. چین مطلب دی زنځیر. یوه خبره بله قیمتي وورئ چې د یورانیم دا 2 بچي چې کوم دي، دا یو 235 چې کوم دی، دا ته ډایرکټ په پرماړو بم کې استعمالولی شي، دا ته په بجلی کې استعمالولی شي، دا ته د ریسرچ دپاره استعمالولی شي چې کله ته دا چاڼ وکړې. او دا یو 238 چې کوم دی، دا شریف بچی، دا دومره شریف نه دی. ګوره دا یو نیوټرون دی، دا که زه په ده باندې ورپرېږدم نو دا خو ډایرکټ دماکه کوي، ټیک شو، فیشن ریاکشن اور ولي بهر. او که چېرې دا نیوټرون زه په ده باندې ورپرېږدم نو دا ګوره دومره شریف نه دی، دا بیا بل شي ته اوړي. څه ته اوړي؟ دا اوړي پلوټونیم 239 ته، او د ده کار هم دغه کسې دی چې څنګه د ده دی. نو داسې شریف سړی نه دی، دې ته ویلی شي سره، خاوره چې موږ تمباکو ته اچو، نو دې ته ویلی شي فرټایل میټر، فرټایل میټر، او دې ته ویلی شي فیزایل میټر. فیشن ریاکشن کوي، دا اور جوړی، او دا اور نه جوړی، خو دا فرټایل دی، دا سره ده، زرخیزي ده، دا بیا دغې ته اوړي او بیا دا اور جوړی. دا هم فیزایل دی، دغه هم فیزایل دی.
خو د U238 نه P239 جوړیږي چې کله په د باندې نیوټرون ورشي. دا دواړه بچي دي، خو دا دواړه خطرناک دي او د ټولو نه خطرناک چې پکې کوم دی هغه U235 دی. انشاءالله راځو به کوشش کوم چې سبا دا ټول انریچمنټ پروسس وګورو چې پرماړو بم کې دا کوم طریقې کار دی، دا په څه طریقه باندې جوړیږي، په دې کې چې دا کوم سنټریفیوجز لګیا دي، سنټریفیوګیشن پروسس دی پکې پورا ټول لاندې د ځمکه کې لاندې ناست دي، کوم مشینان دي ورسره، دغه مشین څه کار کوي، لږ غوندې ټیکنیکل خبرې دي پکې. خو راځو به د دغه ټاپک سره تاسو ته درخواست چې دا ویډیوز به شیر کوئ. مهرباني.